دا ایام دا سیدی زمنګ دا پختانه وای وای د وړي ورځ د جمی دریش په برابرای نشپې دا سیوی لکه د جمی مازیګر بچ سو خبرې کې نشپه به تیری نو تاس الحمدلله د ذکر حلقه کې مزان ستړی کو درود شریف الحمدلله تقریبا زیتکم زما په حساب سره د لکو نه خوبه تعداد اوخته وی دومره درود شریف اول استلی شټول وای الحمدلله بس یو سو خبرې کوم ستاسو دوران دی او به ان شاء الله دعا کو الله جل جلاله دې زمونږ استاد سي فزړه کې د جناب رسول الله محبت سره وي صلى الله عليه واله وسلم الله دې زمونږ د هغه سره محبت پیدا کی او د حضور د محبت یو درې خبرې درته کوم ان شاء الله نن ترجمه کې پرونا سورت توبه اخیری آیتونو کې د حضور د کلی د جانان د انصار او د یوسف ګلانو ذکر راغی او اس دې مانځ کې اوس ولاړو د ذکر کې زما سوچ بل طرف تلاړو الله رب العزت مونږ او تاسو دا خو مولا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه په خوا کې مودې الله بار بار حاضری نصیب کی ساز په دې ذکر کې خواجیبه خوند خونن په کیسه بل شان خوند او اس نن دا سوچ دې ذکر د زر اغله هم کنا یو چاله سب دعوت ورکی نو هغه چې راشي دا غبل شان یو چې دا خپل راشي ذکر تا نو زنن خپل راغله هم چې دا الله جل جلاله د دې نیکانو خلق سره پینځم انده د خپل روح غذا بدلکم روح می ګډوډ دی دې ذکر سره دا الله قدرت دې انسان روح خوشاله شي موږ ډېر سکون ملاو شو او زدا تحدیث بن نعمت ګنم چې دې مرګرو سره ملاو شم زما بیماری ختم شي بالکل ختم شي زدا نه محسوم چې ما ته بیماری لګېدلې دا دستا چې د اخلاص هغه وجدا هغه مینا دا محبت ته تاسو ته دې الله در رحمت په نظر باندې وګوري او تاسو دې الله رب العالمین خپل نیکان او صلاحو کې شمار کی ورونو سمغه استاد دا رشتہ چې ده کنه دا یو ډیر لوی رشتہ ده دا صرف او صرف د الله د دین د تقویت لپاره او د الله د دین د مضبوطیا لپاره او د عقیدې د خوریدو لپاره زمونږ استاد یو بل سره تعلق ده په یو بل می اعتماد دي ما به یو دعا کوله دې مرګورو به دا خبره کوله چې مولوی صاحب دا دعا بار بار ولیکي ما به وری یا رب کریم زمونږ د مدرسې د تعاون د پاره او د مدرسې د ترقی د پاره الله دې قوم مال قبول کوي مې کوم نه وای زیر مدربان دی الحمدلله استاد الله جل جلاله د دې علاقینا ډیر زمونږ هغه چې چانه به زمونږ امیدونو هغه د امیدونو دروازه بند شو اوس الله جل جلاله د خپل رحمت دروازه کلاو کړی دا او پتا سي دی الله دروازه اوس کلاو کړي امين دا الله نه غواړو چې خدای تاسو له دروازې کولاو ځکه دا دعا به ونه نکو موږ صاحب د خدای فقیرانو موږ بچا ته څه ورکو نو چې تاسو دا غي طالبانو دا غي علماو نن اجلاس د مدرسې ترجمین آباد زموږ د مدرسې لري خسته استادان دي ټول د الله اولیاء دي ټول الحمدلله زموږ دا ایمان دي چې علما ټول د الله اولیاء دي دا پاک خلق دي او پدیو کې بیا چې سره عالم وي نن زمونږه د مدرسې د مدرسینو سره اجلاس او بعض مدرسینو ته موږ چې دا سلې چورورا که چاته خمه مدرسې ملاويږي تنخوا پکې ډېره وي پیسې پکې ډېری نو زمونږه اعتراض نشته موږ ته خدای نور فقیران راولي زمونږ د مدرسې او استاد دی حضرت مولانا می صفت الله حقانی سے بنومیږي ټول نیکان خلق دی هغه مولوی صاحب فرمایل چې دا څه چل دی چې مولوی صاحب زمونږه ابتدا د مدرسې کې د پیسو په بنا نه و دې خبره مې ډېره خوشاله شو زموږ مقصد دې مدرسې کې د الله د دین خودنه ده درس دې دا بکو او چې الله رب العالمین زموږ نه سور راضي وي ان شاء الله موږ له رزق عمره کوي او هر څه الحمدلله خدای دې غیرتی بچا دي نو علما او ته الله پاک استقامت ور نصیب کړي نو علما د الله اولیاء دي نو یو عالم چې مدرسې ته راشي به زموږ د مدرسې نه نه دي خدای چې بل مدرسې کې وته یو لاکھ روپۍ ورکه خوځړي نه خوشاليږي دا دې مدرسې کې الله پاک خپل یو رحم او فضل ښکارا کړی دی چې دې مدرسې سره یو ځل چا تعلق پیدا شو بیا تی نه غبل طرف ته نزی نو الله دې زمونږ استاد دا تعلق د خپل رضا او ګرځي امين د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره
هم جوار کی مکہ مکرمہ کی د ابی جہل کور تاس حجاج طول لیدل دا کم باترمون او کم حمامون چ جوړ دی مروان چ را اوز دی خو دا طول احاطه د ابی جہل د کور وا دل دا غی ډیر لوی حجره وا او ډیر لوی انتظام یو خو که تاسو وګورئ نو حضور پاک کور ورته مخامخ دی آمنے سامنے دی آمنے سامنے بالکل ابی جہل دلته پیغمبر علیہ الصلات والسلام خلاف پدار الندوہ کی چدا ہوئی اسمبلی حالو مختلف پروگراموں نے جوڑاول د حضور پاک تے نقصان نہ رسول تکلیفوں نے رسول و مختلف حربو بانی بے اگے تے چکم دے حضور تا مشکلات پیدا کول لیکن د حضور علیہ الصلات والسلام رضا من اگے پکم حال بانیو دا بی لہب زید عتیبہ نبی علیہ السلام لور ور کڑے وا بدبخت انسان دا کار اسے با نبی علیہ السلام بے خفا کولو دردولو بھئی نبی علیہ السلام دے دینا لار مدینہ طیبی تا مدینہ منورہ کی ورد خلق بار راغلل بار تو ترہ اوتل او سے با دو قبان او دو مدینہ منوری دا یہ حاتی پا استقبالی بانی منورہ کلل ورو جنکم تنبلو نوال زنانوں اشعاروال نوجوانانوں اشعاروال دو حضور پاک استقبالی کولا عزیزانو حضور سره دومره مینه پیدا شو دومره مینه نو پرون نن پرون ما ترجمه کی د حضور پاک د انصار او د غزوه تبوک واقعا بیانولا غزوه تبوک واقعا علما او معلومه ده او تاسم لوستله ده بیانونو کی اوریدله ده د تبوک غزا اورونو ده په پشکال مېش کې مخې تراغلې و اړ پشکال کې سخت ګرمي و انتهائی د نبی علیہ الصلات والسلام د کلی نه دا تقریبا پا سونه کلومیٹر لری زیده بارہ سو یا گیرہ سو نو سو نخو کم نہ دے دا تقریبا دومره کلومیٹر دا نبی علیہ السلام و سلام دکلی نبار زیده نبی علیہ السلام اعلانو کو صحابو تا چی زبال تا دا اللہ دا خوانا عرر دے رومیانو سر زمنگا غزوہ دا جنگ دے ور سر رومیان دیر زید تکڑاو بہادر خلقو پخپل دور و زمانہ کی نو دید پارا نبی علیہ السلام دا صحابو ذہنو نا جوڑ کر تو صحابہ تیار سو کلا بزو دا اس پتہ لگی نا اللہ جل جلالہ کول چی دا افتداء دا سفر پا دا سی وقت کی راغلہ چی قجوری مکمل پاخیشو بس لکا مثال بطور باندی زمیدار چی غنم پاخشی او لو تا برابر شی او تور درا شی رازہ چی زور را عمری لدی بوزم خدای که عمری لم دسر اللہ شی بزمان اقبل کار کوا من غنم تو گورا تم عمری تا بوزی لال بشی در سر نزی سیبا سیبا دا زمیدار پا زرکی او محبت دی فصل گنی دا فصل با دوم رسونه کی و دا زمیدار یا اول والا پا دی زرکی پرتن اے دا حضور پاک عاشقانو تا گورا او خواک منافقانو تا گورا دا دا نبی علیہ السلام دور دے یو تور کی یو طرف تا منافقان دی اگوی سگر اگوی دی پیغمبر تا گورا خو دی قجوریم پاخیشوی باغونم پاخشو سخت گرمی دانو کلی خونه دے تو اس منگا پسونو کلومیٹر دشمن پسی بوزی خو خیر دے دا باغونه او پاخو کو مال براغون کو ما عرص با انتظام برابر کو بے بسو کر دا منافقانو خبری دا نبی علیہ السلام قافلہ برابر شو زما پا دیکی وانو اقتدا آگا دا بیانو بے دعا کرو انشاءاللہ دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قافلہ روانی دو والا شو دیکھو بچے بمبی والا عبور دیکھو روڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کو راضی قافلے روانہ شو دے دوران کی تو حضور پاک د جمعات نہ چکل قافلہ وزی یو زنانہ د انصار دا راغ لا وزی تو وی چلار شو پلار لدی وے چراش دا اللہ نظام تا گور دی خبر تخم توجہ شی د زڑپ خو گونو باندے وور دا زنانه خبره شوا چې د حضور پاک د کور نه قافله د حضور پاک په قیادت کې بهر شولا حضور علیه الصلاۃ والسلام ته حسنین انتهایی ګران حضور و فرمایل دا د جنت ګلان دي او د حسنین سره مینه کوي حسنین ماته ډېر ګران دي نبی علیه السلام دا زنانا راغلا او دا حضور پاک دے کور مخ کی یو طرف تا ادری دلا
حضور پاک دا دواړه ګلان غی کې نیولې دي، او کله په یو مخ کوله او کله په بل مخ کوله. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ مبارک تے او فرمائل، اے بچڑیا، اخو معشوم دے، اے بچڑیا دا رب العالمین دخوانا اڈر دے روانی متبوک دا، دا تبوک غزا دا، وڑوکے بچے دے خبری کولے نشی، حضور پاک ورسر روان دے. حسین رضی اللہ تعالی عنہ کله حضور علیہ الصلات والسلام په یو مخ باندې خپل کی، کله بل مخ باندې خپل کی، کله اوږی ترا نزدې کی، کله سینې مبارک ترا نزدې کی، دې دوران کی د حضور علیہ الصلات والسلام د خلینا او قتل. قال الله تعالی وتبارک، انما اموالکم و اولادکم فتنہ. دے دوران کی دغ زنان ولاڑا دا حضور پاک دنو سو سر مخ خوکلا، فاطمی تو فرمائے، اے بچے جان، اے د جنت خاتونی، اے د جنت بیگمی، اے د جنت زیب و زینت دا والا، زدر نروانی ما بی بی فاطمت الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ مبارکی زان دس طعام برابر کرے دے. ریو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، دا والا زان سرے اوسا، و محبوب کلب اگے کی گداب اخری. حضور علیہ الصلات والسلام مبارک راو آغستلو، بے او فرمائل و بچی جانی، دا حسین و حسن تکیدا، دا حسن و حسین دا پارت عام دے، ما قبول کو آگوی تے واپس کیدا. حسین رضی اللہ تعالی عنہ مبارک، او حسن رضی اللہ تعالی عنہ مبارک، مور بی بی واغستل دنن لار، دی دوران کی دا زنانا ولار دا فمند لار، وڑکے بچے دے دولس کلن دو کور راو باسی، ورطوے اے بچوڑی اپا منڈبانے لارشا، آغی باخت زن اور سوا، چپلا دیتلے دے قجوری را گنڈائی، ورطو آیا چی حضور جنگ تراوان دے پا قجورو باندے بلاو لگوان. داماشم دولس کلن لارو، پلار مبارکی قجوری تختلے دے، نیم قجوری را گنڈ کرے دا، لاندی بار پرت دا، دیور تاواز کی، اے بابا جانا، دا قجوری نراخ کتشا، رحمت العالمین، بنفس نفیس جہاد تراوان دے. ورتوے اے بچوڑیا، زدہ دے درغ لما بچے لگے دے، ورتوی بابا جا نظر زر کوا، اسی نجد حضور قافل در نلالشی. دا چی کلکور تلالو، دو حضور علیہ السلام و سلام دا قافل افتدا دروانی گی، دا کور تورغلا پکار خدا دے، چی کور کی خزی سرسو خبریو کی، خزی ورت بار والالا دا، وخاوندہ دادی زغر والا، دادی تور والا، او دا جناب رسول اللہ سر روان شان. دی ورتو اے گرانی بی بی، تجوری مارا گنڈی کڑی دی، لاندی پرتی دی، بیاور پس غلام اولی گا، اقجوری کور تروڑا، دا بوٹی لاندی پرتی دی، خزاور توی اے خاوندہ، اگا قجرو باندی منگ سکو، چی جناب رسول اللہ دی پتبو کیوی، او منگ دی نرمیو تازہ قجوری خرو، زب قجرو منگ سکو، یہ اسے قجوری منگ بکار ندی. صحابی روانی گی، دروازی تا چی بہر راگ، دا مور او دزوی لان جراغ لا، مور ور توی اے بچوڑیا، پلار دے راگ، پلار دے روانی گی، دے ورتوے اے گرانی موری، ما تا زرزر کان، ما لطور راکا، ما تا دپلار زرزغر راکا،
اے گران موری که حس کولی نشما خود جناب رسول الله اسب منی ولی وی مور ورتوی بچوڑیا جناب رسول الله اول مبارک دی چې ما شومان او زنان من بوزونا فلهذا بچی ته بچا باندې بوج اے بچی ایثار شاہ حضور علیہ الصلات والسلام لب تکلیف ورسیږي ځکه حضور ما شومان نبوزی مور ته اے گرانی مورې لکه ما شوم چې د مور نه ځان دپاره پیسې غواړي دا د مور نه اجازه غواړي چې ما پرېږده چې د جناب رسول الله خدمت وکړم د دواړو لانجه روانه ده ان تر دې چې مور نه اجازه راواغسته پلار ته راغی پلار ورته وی اے بچوړیا دا د جناب رسول الله خوښه ده چې تا بوزي او که پرېږدي دي باغ هم پاتې شو کجوري نیمې پاتې شوې باغ کې پرتې دي کور دې هم څوک نه راوړي یو منافق دی هغه د دې باغ سره خوا کې دی هغه سار راځي دې ونې ته ګوري وی ځا ورته ویل دي چې کله روانې دل وی اے د الله بندا اے انصارو تاسو نه عقل لارو ختم شو باغ ته وګوره کجورو ته وګوره باغ هم پرېښود او بیا روان شي داسې لیونۍ تاسو نه لاسوم دي دا منافق به راتلو دې باغ ته به ودرېدلو اول به زخه دی دا چې سو راځي قجر به مکمل حالاکې شي ختمې بشي دې سره دا کم دی د دنیا د طالب سره هم دا د دنیا معاملې وي چې ډېره شي او دا شي او دا شي او د الله د معرفت والا زړونو سره دا سوچ وي چې یا الله ما په دین کې کوم یو داسې کارنامه وکړم الله چې ته زما نه راضي شي دا دواړه زړونه وي د منافق دا زړه دی سار هم راضي باغ ته داسې ګوري خپلې قجر راغونډې کړي او دله ګوري دا بس سبا چې راځم دا به ختمې دا به نور راغورځولي دا به باد راغورځولي دا الله نظام ته ګوره سي دا الله جل جلاله نظام ته ګوره دا الله قانون ته ګوره او تحفظ د مال ته ګوره دا صحابي لاړو زوی صاحب د نبی علیه السلام مخې ته راغی ورته وی فداک ابي و امي یا رسول الله محبوب زروانیږما تا سره زمان حضور فرمایل بچوړیان ډیر لري مزل لے کور کستا مور سره سوکشته دی نا پلار دی مروان دی دی ورته وی اے دا الله محبوبان زه په داسې مور دی دن باندې سکوما چې په داسې ورځ باندې جناب رسول الله په نور ولاړي او زه دې سار او ماښام د مور مخ ته ګورم یا رسول الله ما ته اجازه راکړه حضور علیہ السلام ځان ته را نږدې کو د حضور علیہ الصلات والسلام مبارک جلبې نیولی د اس دی روان دی مخې ته مزل کوي یو ځای ته پلار ورته آواز کوي اے بچوړیا د حضور علیہ الصلات والسلام سره روان څه بختور انسان د حضور علیہ الصلات والسلام سوچ راغی چې بچی دی یا څه وای زه ورته وی بچی الان شه نور د دین آباد د پلار د اوخ جلب او نسان ورته وی بابا جانا والله العظیم کستا دا سوچ وی چې بچه براشی زما د اوخ جلب به اونیسی زه رب العالمین د جناب محمد رسول الله په خدمت کې الله قبول کړی ما ستا په شان دي سل پلاران د دینه قربان شه د دولسو کالو ماشوم بابا تا پشان دی سل پلاران د محبوب نه قربان شه تا د سپت ده دا خو مې د حضور احسان دی چرای وسلم یو ځای کې نبی علیہ السلام ورته بچی راځه په ما سره سور شه سور لای باندې وای نه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بی ادبی ده زبستا سور لای کی تا سره سورې دا بی ادبی ده به هر حال دی خبره ته زما راتلل دی مقصد واپس چې دا خلق لال غزوې تبوک میدان ته د غزوې تبوک د میدان نه واپس یو شو جنگ اونو شو واپس دوی راتلل چې کله راغلل نو الله جل جلاله ورته الته او فرمایل کله چې ته واپس شې دوی ته واپس کیږي نو طالب منافقان د دروغ و بانی لټي چې زه په دې وجه ایثار شم پلار می بیمارو مور می بیمارو وا داو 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 قسمونه پکې خو صحابه به راضي هغه به تا ته رښتیا وای نه کوي درې صحابه کرام پاتې شوی د غزوې تبوک نه یو مرار بن ربیع یو هلال بن امیو او بل کعب بن مالک رضی الله تعالی عنهم مبارکان دا پاتې شوی
او به چې دیرال دا غټه وزان دا واقعا دا غټه بیانوم هغه وګړه نه خلاصيږي نیمه شوي پورې نه خلاصيږي غرض مې دا ده چې دوی واپس راغلل اے چراغل پکار خدا دې چې سړی دومره سفر نه راشي دا سوچ ور سره چې باغ بسرنګ چل شي یو مېش سره پاسه ورځ تیری شو نو قجوره خود خدای شان دې چې پاک تک دننه دننه ځان ختمای بس او دا مېش دې تیری شو واپس راغل نو دا صحابي بی بی ته وای چې سره څنګه چلې باغ نه هم سره دی راوړی وای نه وای چې اشته قجوري ما راغونډې کړو یا هم موږ نه دی راوړی نه خو بچا وړي هغه به مراوړې نه خدای بندگان وای بس موږ په قجوري سره کوچ جناب رسول الله نه باغ ته تلې کړو وای والله کې به قجوري بوټه لیدل نو چیرته بتللې وای اے خاوندان زما دې پر رب ذل جلال قسم وی چې په کوم ورځ جناب رسول الله تعالی دی موږ د انصارو ولسو زنانو پشمار باندې د ورځې برو جوان د شپې به د جناب رسول الله د پاره موږ د تحفظ دعاګانې غوښتلې ورته وای بی بی زموږ د پاره دعا غوښتې وکنن دی ورته په جړا شو وای اے خاوندان والله العظیم کتا سی زمون خلی تراغلی ای منگ تا جناب رسول اللہ دا ارچا نگران دے منگ پا باغ سکو منگ پا قجر سکو دا صحابی روان شو وڑو کے بچے ورسر آدھیں یو میش بات بوٹی تلالل ویلی دل پا دیو قجر باندی یو شنپرد پرد پرد دان یو شن سادر پرانتے دی پا مند باندی دا سادر اوچت کرلان دا دی سادر لاندی اگا گنڈی شوی قجوری دا خدای پا قدرت سرا بغیر دا پرجو سلا جینا اللہ محفوظ یخی سات لیوی دی ورطا اللہ سور لاندی کو چوی کتلی سیبا ترو تازہ قجوری ورطا وی بچی آن زدی اونی تخی جمان چکلے قجوری باندی لاس کی خدا تاویل که یو گنٹا وڑان دی پخی شوی دی دا سی تر و تازه وی سیبا ام منافق راغی در دیر غسین تندی ترو که اولارو تین نبی علیہ السلام و سلام در طول واقعا بیان کرا ورطوی چی اید اللہ محبوب عجیبا کارو شو باغ نیم جگم دے ونا ما نیم جو غنڈا کڑے وا نیم پا دی وا اگا نیم قجوریم لان دی پرتی وی یا رسول اللہ لپ اترا دکک لو اداغ قجوری دی اگو را یا رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم عزیزانو دو حضور علیہ السلام دا محبت طالبان اغوی دا دنیا نو مطلوب نو اللہ جل جلالہ دا اغوی متعلق فرمائی والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار عمر رضی اللہ تعالی نو ابن کثیر لکلی وی دی آیات بارا کی عمر سے ابن چاہتا پوسکو وی خاندل تبسو میں کو بیو فرمائل چی دا آیات زمان پہ حق نازل شوے یو انصاری والاڑو اغت اشارہ اکڑا وی والذین والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار دا انصارو ذکر چراغی دی صحابی تے اشارہ اکڑا وی دا دی پہ حق نازل شوے عزیزانو دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام دا اللہ جل جلالہ تا محبوبو اگوی دنیا مقصود نو اگر زولے ورز بید اللہ پا دین کی وا فکر کی وا ورز بید خدای پا فکر کی وا دا اللہ دا پیغمبر پا محبت کی وا شپا بای پا دی سوچ کی وا چی نبی علیہ السلام سرنگ دا زاد نرازی کو نزمنن زمان دا طول دنیا دا مسلمانانو حال تا اگوری دا مسلمانانو دعا نا قبلی گی تاسی گوری آل دنیا کے نن برما کے دا مسلمانانو سحال دے تاسی اولی دل پینزا پینزا معشومان یو عیسی رانی سے علالیا دا افسوس خبره نه ده دا مین وجه دا ده چې د جناب رسول الله محبت لاړو دین عزیزانو دومره شو زمونږ په دین په نقشه کې مونږ دین ته بډېر کمزوري نظر باندې ګورو امت ته دا پکار دی چې زین کې داسې فکر پیدا کی ما مرګورو ته پرون مدرسه کې خبره کوله ترجمه کی الله فرمایي چې ما دعا قبول کړه اے موسی علیہ السلام د ستاسې دواړو ورونو نو ابن کثیر ور باندې لیکلي چې دعا خو موسی علیہ السلام کړې وه او الله فرمایي چې ما دستا سے دوارو دعا قبول کرا نو امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکلی دی چھ دعا غفت موسیٰ علیہ السلام و امین وربان نچاوے لیو حارون علیہ السلام و سلام نو دا امین لوستن کے ہم دعا قبول کیا جور شو دعا غفتن کیا جور شو ما طالبانو تو علم علی گورے قرآن کی چھ کلم راضی نو جمع چھ صغیر راضی جمع دعا بارکی ربنا لا تزغ قلوبنا لا تزغ قلوبنا زمان زلونا خدای مکہ گوا ربنا تقبل منا خدای زمان اعمال قبول کا کلچ قرآن کی سمر راضی نو
الفاظ د جمع راځي. داسې خلق پیدا شو وي دعا نشته په جمع نشته. ای ته خدای بزرګانو دعا ولی نشته؟ موسی علیه الصلاه والسلام دعا وغوښته چې یا الله ته زما امداد وکړه. هارون علیه السلام وی آمین و یا الله د دې ظالم قوم نه من خلاص کا. آمین دعا. موسی علیه السلام دعا غواړي چې امسا ور سره ده اجدها ته جوړیږي. موسی علیه السلام سره یدی بیضا ده لاس مبارک چې ترخ نه را وباسي تک سپین شي. هغه دعا د الله نه غواړي. ابراهیم خلیل الله زوی علالی او هغه چې یو کارو کې هغه دعا غواړي. دغه رنګې جناب رسول الله په غزوه بدر کې علي صاحب چې درې ګنټې نبی علیه السلام دعا غوښتی وه. مونږ سیو صاحب جنازه وکړو په کار دعا وغواړو. دغه رنګې مونږ و تاسې سنت وکړو د هغې نه بعد دعا وغواړو. دغه رنګې ختم وشي د هغې نه بعد دعا وشي. ذکر وشي د هغې نه بعد دعا وشي. دا د چا خبره مه منئ چې هغوی وي دا شی نشته. ای په کار خدا دی چې مونږ په دین کې نور مستحبات مرا دننه کړی. مونږ نه ولې د مسار مانځه نه بعد خوب کېږي په کار دی دا مونږ تلاوت باندې تیر کړو. مونږ نه چې کوم دی د سار مانځه نه بعد د اشراق مونځ ولې قضا شي په کار دی دا په دغه سره وکړو. تهجد مونږ نه ولې قضا شي؟ دغسې خبرې په کار دي. نو مونږ شل لکه تراوی اوس بیا روژه راغله صاحب دا د بار ملکونو ټټوان نه دي. دوی به اوس بیا وایي صاحب چې کوم دی اته رکاته دي او دا دي او هغه دي. نو یو د خدای بندګانو د الله دین مه کموي. ډېره کوي دي خلکو ته چې خلک ترنه فایده واخلي. نو صاحب خلک لګیا دي په دې باندې. تاسو زما دا درخواست دی دا د ذکر حلقه دله ترقي ورکړي بچی دا. نن یو وړوکی ماشوم راغی انتهایی وړوکی په دې ور را ننوتل دومره ماشوم یاره ما زه دې ځای نه منډه کوم او د حسین غوندې غې ګرانی سم ډېر وړوکی اوسې بدلته پلار سره غالبا کېناست. یاره ما ته یو قسم خوند راکو خدای ګوا دی. ما ویل یا الله که زموږ دا ماشومان دا خو بس غلې دی دا د ذکر تربیت واخلي د درود تربیت واخلي د خو خلقو د ناستې تربیت واخلي. دا چې څومره استاد د علاقې الکان دي دا استاد نوجوانان دا چې مونږ کوم ځای روان یو دا سه سلامونه ادب پکې دی. ولې دې سپینګیرو کې ادب دی؟ دا دوی کې ادب دی بچو کې ادب دی. که تاسې په کور کې د علماو د اولیاو بې ادبي کوئ دا بچي به اوري دوی به هم کوي. داسې که تاسې کور کې د دین د علماو صلحاو ذکر کوئ تاسې ګوره د دې کلي مشرانو ته مدرسه کې دعا نه غواړو چې یا الله د ذکر مشران د دوی شو دا بعضې مشران زمونږه مونږ ولې د دعا غواړو. دوی یو ډېر ښایسته بنیاد ایښو دی نورونو دا د ذکر حلقه نن خو عجیبه خوند و. الله دې داسې خوند هر وخت را نصیب کړي. او بله خبره دا ده چې دا اخیری جمعه ده الوداعي جمعې شپه ده که نه. نو الله دې اخیری نه ګرځي. خدای دې بیا هم توفیق را نصیب کړي. نو په اخلاص باندې درود شریف وای. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على النبي الأمين أمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إله العالمين خدايا داستان كان بندگانو چې د دین په فکر کې کېناستل ذکر یې وکړو درود شریف ولوستلی شو بیا د هغې نه بعد الله د دین خبرې ته کېناستل او ستا د محبوب دی او عاشق د بچي خبره وشوه. ستا د محبوب دی او عاشق خبره وشوه. یا رب العالمین خدایا که د هغوی د مال حفاظت کې د هغوی د بچو تربیت دې ښایسته کړی و. یا الله مونږ هم خپل مال خپل اولاد او خپل ځان الله تا ته سپارلې. خدایا زمونږ ښه تربیت وفرمایي. الله زمونږ ښه تربیت وفرمایي. الله زمونږ د بچو ښه تربیت وفرمایي. یا الله دا د ذکر حلقه آباده کړي او په اخلاص دعا وکړي. یا الله دې قبرستان کې او نورو مقبرو کې زمونږ پراته مشران زمونږ پرتی میندې خویندې الله کریمه خدای قبرونو باندې انوار را اوورې. یا الله قبرونو باندې انوار را اوورې. یا الله قبرونو باندې انوار را اوورې. الله کریمه بچو باندې برکات ښکاره کړي. نسو باندې برکات ښکاره کړي. یا الله دا د ذکر حلقه آباد کړي. یا الله دا قوم آباد کړي. یا الله بچی آباد کړي. یا الله بیبیانې آباد کړي. یا الله اتفاق او اتحاد نصیب کړي. الله کریمه خدای د مدرسې تعاون کوي تعاون فرمایي. یا الله ته نصرت فرمایي.
فرمائی، یا اللہ تی امداد فرمائی، یا اللہ دا غریب مدرسہ، اللہ دا فقراء مدرسہ، اللہ چی چا دی مدرسی تا اللہ سینہ ورکڑی، خدای سینے در رحمت نہ ڈکتی، اللہ خزانی و تخپل کلاو کی، اللہ ہی کریم خدایا زما دا درویشان دوستان حاضران سمر چ حاضر دی، اللہ دا ٹولو دا عزت جن نصیب کی، اللہ ہی کریمہ دی منگ سر مینہ کی تور سر مینہ فرمائی، اللہ دی منگ سر تعاون کی تعاون سر فرمائی، یا اللہ خدای استاد دا غرونو خزانی دیر خلقو تا کلاو کری دی، اللہ ہی کریمہ دا پدی خاطر مودی تا غوارو چا اللہ دا مدرسی دوی نن سبا سترگی دی، دا دا مدرسی ملا دا، دا دا مدرسی خپی دی، یا اللہ دا قوم آباد کی، یا اللہ خوری ورطا سرزر کی، اللہ کانی ورطا سرزر کی، یا اللہ بچو باندی خوشحال کی، قناعت پا جون کی نصیب کی، دعاو کی سوک زمون بیماران دی، مین دی خوین دی، من ورطا جمعہ کم دعا کردی وا، یا اللہ، یا رب یا رحم الراحمین، اللہ دا اغزنانا دی خدایا، قسم دے بازی وقت کی جڑا راشی، دی زنانو اللہ دی دا مدرسی سق اسم تعاونو، اول اور از دیو نوجوان رور دلاسا، یو سیز راغے قسم دے دانو ما طالبان تو خود ترجمہ کی مال داو گور تدیز ہے طالبانو بانے ما دعاو کچھ یا اللہ دی خزی چی دی خپل بچی لدا سیز ور کولو تام یو سر دے دی پڑا کی بڑیر تمناوی اللہ چی خدای زمان دا صدقہ کدہ فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالی عنہ صادر اللہ تا قبول کو حضور فاق یو غزوہ کی فرمائی وی ما تا اللہ پا جنتون کی دا فاطمہ تزہرا صادر خود لو او وی فرمائیل چی دا بی بی فاطمہ تزہرا دی صادر نبا دا جنت حوری زیب او سنگار جوڑی ما تا پوسو کو یا اللہ دا سو جدا وی دا استائی اصحاب صفو طالبانو بانی خرچ کرے لے دا استائی اصحاب صفو پچاندہ کی ور کرے نماوی خدای دا دی زنانا اللہ دا ایمانی جذبہ خدای قبول او منظور کی سره زمون د زنانا او الله را روان جن د اخرت هم د خوشاله او ګرځي د دنیا هم د خوشاله او ګرځي الله د دې بچو سره احسان وکي الله دې حاضر سره احسان وکي چا چې مدرسې له سقې زکات ورکړې ان شاء الله بازی مرګورو راوړلو ا پر مدرسه کی ترجمه کې ناسو بازی مشرانو زما نما دا وی تکتر ماریا الله او دستا خو خدا زمون دعا دی قبول کړه الله ډیر شکر دی دې قوم مال دی قبول کړه خدایا نور مزید توفیق مور نصیب کی کې دې مدرسې نور چې څه قسمه ضرورت وي چې الله دې قوم نه پوره کی او خدای دې قوم ضرورت الله ته خپل خزانو نه پوره کی اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم به دعا او کې ماده پاره خصوصي دعا د حرم پاک د حضور پاک دروځي دعا راته وړي ډیر ارزو تمنا مو ده او پتہ لگی نہ باز رکاوٹوں مخ ترازی یا اللہ تم مسبب الاسباب اتلو اسباب مہیا کی او خدا اچھا تم محتاج مکی خدا اچھا تم محتاج مکی یا اللہ اچھا تم محتاج مکی خدا اچھا تم محتاج مکی بس خدا مونگا دتلو شایقین غوارو اللہ خسنیشتا و تم مسبب الاسباب اللہ تا اسباب مہیا کی یا اللہ پا زکاتون مغوارا خدایا خدایا پا نظرون مغوارا اللہ خدایا په دس مالم اغاله چه تا تا محبوبی اللہ یا اللہ دا حضور و کلی تطلل دا پا سپا نیت پا کار دی خدایا منتا نیت خالص را نصیب کی او یا اللہ بار بار مو دا حضور صلاة و سلام نصیب کی دا بیت اللہ شریف توافون مو نصیب کی او دا حاضر جمع اللہ ما سر بوت لے کی یا اللہ دا حاضر جمع خدایا زما دا حج دا قافری کاروان مرگری او گرزے یا اللہ دا حاضر جمع خدایا ما سر پا لبیک بانی شریک اگرزے یا اللہ چی کلا منا تزو اللہ کلا عرفات تزو یا اللہ کلا چی دا عاشقی جامع پغار واغن دو کپڑے اللہ خدایا غا دو احرامونو کی خدایا دا زمان مرگری اگرزے خدایا دا دوی بیبیانی زمان دا بیبیانو پا دی سفر کی مرگری اگرزے یا اللہ دا مشران زمان دا سفر مرگری اگرزے او یا اللہ زمان دا ٹولو پاخر وقت دا کلی منسب کلا الہ الا اللہ